او د دې چې کوم ولیمه و واده کیدلو ناغا نصر رضی الله عنه وی ستوان پکیو او دارنګ کجوري پکیو په درستخان باندې واچولې شو خلکو ته ویل چې راځي مسلمانانو دا خوړی دا د دې واده و نشنا ودنه و دا پکینو چې الکه وریجه ببیلې پخې کورمه و ور لبیل تیارې چرګ به ولبیل تیارې شادی حال کې به واده کې او الته کې بزی او ته راځي زلمی له ګنټر وړي سیره به ول وړي دغه شیزونه دا یو رواجونه دي چې مونږ جوړ شوي دي ساده ودونه نن سبا چې څوک واده کې وروستو بیا کردارې دا زندگی ټوله بیا په غم کې تیریږي نو دا هغوی داسې ودونه وو چې هغې وروستو بیا خوشحالي زندگی تیریدله دا پکې نه وو چې یاره قرضونه مې کړي خلکو له مې ولیمه ورکړې ده او کمزوري ولیمه چې وکړې هر سړی وي یاره دا څنګه وکړله نا هر سړی به د خپل وس مطابق کوي که چا د لس کسانو وسو لس کسانو ته دی ووایي که چا د دوه سو وسو دوه سو کسانو ته دی ووایي که چا د صرف د روټۍ وسو روټۍ دی ورکي که چا د وریجو وسو صرف وریجې دی ورکي او څه ضروري نه ده چې دې کې د چرګ پروت دی کې د کورمه یې دی کې د روټۍ یې دی کې د الوایي دی کې د ساګي دی کې د بوتل یې خودلې شوي داسې خپل ځان سره ظلم کول دي د پیسې لګولو ځایونه ډېر زیات دي بل دی کې دې سړی ولګوي که نه یوازې دغه ځایونه خو نه دي ښایسته ځایونو کې ولګوه خو مونږ چې دغه سنت طریقه هم کوو دام زمونږ پر ریاکارۍ سره بدله شوې ده ریاکاري په دغه کې کوو خلکو له ځان خایو چې تربور مې ویني چې وګوره فلاني خو ډېره ښایسته روټۍ ورکړله خو دې ته نه ګورو چې دغه عمل مونږ د سنت طریقې مطابق شروع کړلو خو ریاکاري راکې راغله د الله ته نه دی کولو که دغه شیسته ورکې په سنت طریقه باندې ورکې او د الله رضا مقصد دی دا د الله رب العزت په صدقه کې قبلې